يا أهل الكتاب اوس دې کې رد دې د شرک اعتقادي د نسوارا دین کې غلو کول د ځان نه افراط تفرید به کو زیته او کمې په دین اده غرنګ د عیسی علی السلام په باره کې ډیر غلو کړي و داغي تذکره وسه یا أهل الكتاب کتاب والا ولا تغلو تاسو زیته مکوې فی دینکم په باب د دین تاسو کې یعنی بالافراط والتفرید امام بغوی رحمه الله معالم التنزیل کوي دین مراد غلون مراد دې افراط او تفرید په دین کې د ځان نه زیته او کمې کړي در منصور کی امام سیوطی رحمه الله معنا کوي لا تبلو معنا د الله تبتدعوا بدعتنا مکوي دین سوارا او په دین کې د ځان نه بدعتونه را داخل کړي لکه زمون د امت عرسونه دی او میلی دی او په قبرونو باندې دا چې کم ناخري کوي دا محرم کیرونه خیراتونه دي دا سلوختې دي په مړو پسې او دا بدعي دعاګانې دي او دا الله ذکرونه حلقې دي دا تصوف سلسلې دي دین په دین کې د ځان لګ بدعات را داخل کړی دي دغه شان تاوین بدعات کړ مکه وي بدعات په دین کې دا څه کار مکه وي غلو کړي او سعادت دي معنا دا ده د شریعت د حدودونو تجاوز مکه وي او دا غره نبی دی عیسی علی السلام په باره کې غلو کړي و داغه مبارک دا غولو کړي واغه ته ابن الله ویل ودا د الله زوی دی نازولې نعوذ بالله کله به ویل چې ثالث ثلاثه درې آلیه دي په کائنات کې دا نظام چلی یو الله دی یو عیسی دی یو مریم دا دا به الله ولې دې رد کړي بس ایل کتاب دا غولو مکو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل خیال کوی ګور زما مبارک چرته تاسو غولو نه کړ څنګه چې نصاره او عیسی علیه السلام مبارک غولو وکړل لا تطروني كما طرت النصارى عيسى ابن مريم وقولوا عبد الله ورسوله ما بګور د خپل شان ندي سينو چته وای د الله نبی وای موږ باندې زموږ نبی پابندي لګولې زما په بارک باندې غلو نه کوي لکه نصارى چې راولې د عيسى عليه السلام د خپل شان نو چت کو د الله سره شریک نه زما بارک بدا وای چې عبد الله ورسوله د الله بنده او د الله رسول موږ چې تحيات وای کین دا وای کنه عبده ورسوله د الله بنده او د الله رسول دا خسته صفت دی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ولا تقولوا اموي اهل الكتاب على الله فالله باندې الحق مگر حق خبره کوي الله باندې دا باطل خبره مکه معنی د سیمه چې د الله شریک دی او د الله لپاره ای بندي او د الله سره برخداران دي نه حق خبره وکي کنه توحید اوس د عیسی علیه السلام حقیقت بیان انما المسيح يقين المسيح عليه السلام چې دی عیسی ابن مریم چې عیسی علیه السلام زوی د مریم دی رسول الله دا خو رسول د الله دی او کلمته او کلمه د الله دا کلمه تاسو کوی چې په کلمه دا کول معنی پیدا دی مخکې موږ ویلو سورې عمران کې یا هغه کلمه د بشارت د چې کوم مریم تراغلی و هغه کلمات چې باغی باندې زیر مریم ته ورکړې شو چې ستا بزوی کیږي ځکه وته دا او کلمته هو ویلې کیږي د الله تر په کلمه دا القاها دا کلمه الله تعالی ور واچول اله مریم مریم تا القاها اله مریم القاها معنا امام قرطبی کی امر بها مریم الله امر پدی کلمه بانی مریم توکو چتانه بغیر د خاون نه بچی پیدا کی وروح منه روح دې د الله تعالی طرفنا دته مضاف حذف دې معنا وذر روحی منه خاون د روح دې د الله تعالی طرف اصل کې دې څه دې ته اضافه تشریفی وای د الله تر طرف نه روح دې من د الله په امر پکې روح واچولې شي فآمنوا بالله ایمان راولای په الله باندې او رسول یو دا په رسولانو ولا تقولوا دا خبره مکه وای چې ثلاثه الیه درې دي تثلیث عقیده مساته ولا تقولوا ثلاثه ثلاثه من الیهاتنا ثلاثه د سیموای چې څنګه الیه درې دي انتهو الله منع شي دي خبر نزان وساته ان توهودی خبر نزان بن کای من شیخ خیر لکم دا بغور استاسو د پارا ولی زکه انما الله یقینا الله چې الہ واحد اخو اقدار د بندگی کی وازی دی یو ذات دی الله خو یو دی درې نه دی
سبحانه د الله پاک دی اند دی خبرینا یکون له ولد چشری دا غد پاره ولد الله د ولد نه پاک هپ ولد سکے پنا زولی سکے لهو خاص د الله اختیار کی دماغ سف السماوات اج باسمانونو کی دی و ما فی الارض او غسچ بدیز مکه کی دی ټول کائنات دا د الله رب العالمین مخلوق دی دا عیسی علیہ السلام هم پکې دی دام د الله مخلوق دی کا دا مریم هم پدی کائنات کې دا دام د الله مخلوق دی کا د الله مخلوق څنګه د الله سره شریکان کوي وکفا بالله یو پر د الله وکیل ازموار وکیل معنا امام ابن جوزی رحم الله کړي د زاد المسیر کې وکیل معنا قیما علی خلقه مدبر لهم د دې مخلوق امور برابر ساتي او د دوی د کارونو تدبیر کوي الله دا ټول نظام هغه روان کړي لن يستنكف المسيح ان يكون عبدا لله ولا الملائكه المقربون وستدي اردد نصارى چګور د عيسى عليه السلام په داقيده اصل کې هغه وفد د نجران راغلي مو ویل کنه په سوره ال عمران کې النجران نه نصارى راغد رسول الله صلى الله عليه وسلم سره بحث کو دلته امام بغوي رحمه الله پا معالم التنزیل کې دا غوی اعتراض را نقل کړي وي دا غي په جواب کې دا آیت راغلې اصل کې وي دا نجران چې کوم وفد د نصاراو ابو ویل یا محمد صلی الله علیه وسلم یا محمد انك تعيب صاحبنا فتقول انه عبد الله ورسوله تقول زمون په صاحب باندې عيب وي دا خطه د عیسی علیه السلام بدی بیان شته د الله بنده دی د الله رسول له نه عبد الله او تمو ابن الله او تو وای د الله زوی او تو وای نه زول او تو وای دا تسکت دی ویل دا ده تا ګستاخی وکړه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ګستاخی وکړه ګستاخی کې لګي تو ته ابن الله نه تو ته عبد الله وسم چې تر رسول ته عبد الله وی کنه دا بازی وتا ته وای دا ګندا پیرو والا تو ګستاخی نو ته عبد دی کنه د الله بنده دی دا خو کمال له دا خو صفات رسول الله صلی الله علیه وسلم تو فرمایل انه ليس بعار لعيسى عليه السلام ان يكون عبد لله دا خو عيسى عليه السلام نه پاره صدا عار خبر نه دا چې هغه دی الله بندش نه الله دایت نازل لن يستنكف المسيح انکار نه کوي مسیح عليه السلام مسیح معنی منکړی په سورته ال عمران کې غنی معنی مسیح عیسی علیہ السلام ته وی داغه مبارک خسته معنی مسیح ور دجال ته مو دجال ته مسیح په دې معنی و چې هغه ممسوح العين دی داغه خو سترګه خرابه ده کنه یو سترګه د سید حدیث کې راځي لکه انګور چې بوټ راوته ده انګور په شان ته بوټ راوته ده یو سترګه خرابه ده مکمل او دا کمه چې روغه ده دام ټیک نه ده پورا حدیث کې راځي یو سترګه والا دی هغه ته په دې معنی باندې مسیح ویلې کېږي دلتا مسیح نے مراد عیسی علیہ السلام زګه چاغا چابانی به الله سره کاغه مسحبه ک الله بروغو انور مختلف وجوهات موږ ته ذکر کړ به دا استنکاف ستوي لن يستنكف المسيح دا لیکي انکار على سبيل النفره انکار په طریقه د نفرت باندې سمعنا عیسی علیہ السلام انکار نکي په طریقه د نفرت د دې خبرینا چاغه د الله بندشي عیسی علیہ السلام دی خبر نه انکار نه کوي د الله بندي بلکې وای او زه د الله بنده يم خو دې خوشحالي د الله د بندګۍ نه انکار نه دی کړی د الله د بندګۍ نه نفرت نه دی کړی الله و دا څنګه تکبر معل انفا دې ته ویلې کې استنکار سره تکبر وکي او په نفرت کې راشي د یو خبرې الله وینا عیسی علیہ السلام د دې خبرې نه انکار نه کړي تکبر نه کړي چې هغه د الله بند شي بلکې په دې خوشاله دي چې د الله بند شي او چې کوم مقرب ملائک دی غویم د دین انکار نه کوي او ځان لوی نه ګڼي لیسن کف المسیح انکار نه کړي تکبر نه کړي مسیح علی السلام اند دې خبرینا یکون عبد لله چې هغه دی شی بند د الله ول الملائکه المقربون او نه انکار کړي د هغه ملائکه چې الله ته نږدې دي عبد الله بن عباس رضی الله عنه ماوي هم حملة العرش دا الله تا چه نزده دا حملة العرش ملائك دي چاقه دا الله عرش قرطة کرده آغا نزده ملائك اغوين دا الله دا بندگين انكار و نفرت نکل وصل الله فرمائي چاچه دا الله دا
بندگی نه نفرت وکړو ځان یې لوی وګڼو زه به راغونډ کړم ځان ته او بیا به له عذاب ورکړم ومن یستنکف چا چې انکار وکړو تکبر یې وکړو عن عبادته د بندگی د الله نه ویستکبر او ځان یې لوی وګڼلو فسیحشرهم الیه جمیعا زر دې الله به دوی راجمع کړي ځان ته ټول تختی به چرته الله زما د بندگی نه به انسان انکار وکړي زی به چرته ما له به راځي ټول فاما الذین آمنوا دی آیت کی بشارت مومنانو ته دی او عذاب ذکر کړی تخویف هغه چاته چې د الله د بندګۍ نه نفرت کوي الله یې بوله عذاب ورکړي فاما الذین آمنوا چې هغه کسان دی آمنو چې ایمان یې راوړی او عامل الصالحات او عملونه یې کړي په سنت طریقه فیوفیهم اجورهم الله به دوی له پوره ورکړي د دوی اجرونه پوره اجر خو به ول ورکړي خو الله دی کنه نلو زیاتی به مول ورکوم کنه ځکه دا هغه سوډیری خزانی ويزيدهم زیاتی ورکی الله دوی ته من فضل اذا فضل خلنا زیاتی څه شی هغه د مضاعفه الحسنات چې دا نیکي بوله په 100 چندو باندې بدلې کې د بکړی یو نیکي او الله بوله د 100 بدلې ورکي او د دین په مولد زیات بدلې ورکي الله دې دا غننګ د الله فضل زیاتی وی رؤیت الله فی الجنه الله دې زمونږ نصیب د الله دیدار دې په جنت الله وی بدلی به مولا ورکوم اجرونه به ورکوم د اعمالو خو زه بوله یو فضل ورکوم چې هغه زما دیدار دې او د دینه به خسته نعمت په جنت کې بل نه چي جنتیان د الله رب العالمین دیدار وک و اما الذين استنكفوا واستكبروا اوس مقابل کسان ذکر کړي چې دی ایمان او عمل صالح نه دی کړی ایمان هم به نشته نیک اعمال هم نشته واما الذين ورتي هغه کسان دي استان کفو چې نفرت یې کړی دی انکار یې کړی واستکبروا ځان یې لوی ګڼلې د الله د بندګینا فيعذبهم ندوی له الله عذاب ورکی عذابا الیما عذاب دردناک ولا یجدون لهم او دوی به نه موند کوي د خپل ځان دپاره من دون الله سوا د الله نه وليا څوک دوست ولا نصیر او نه څوک مددګار څوک یې د الله د عذاب نه نشي خلاصولی څوک یې مدد له نشي راتلی یا ایها الناس ترغیب دی قران ته او صدق دی قران یا ایها الناس ای خلقو قد جاءکم یقینا راغلی تاسو ته راغلی دی تاسو برهان من ربکم مضبوط دلیل نه طرفه درپ تاسو نه برهان څوک دی برهان نه مراد دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او دا غی معجزات دی ځکه معجزات وسره او انزلنا الیکم ونازل کریم الیکم تاسو ته نور مبین رنا افکارا الله یو افکار رنا می نازل کړي دلته باز خلک غلطه معنا کوي وی نبی علیہ السلام د ذات په لحاظ نور دی الله یې مونږ رنا نازل کړي دا ته تل مراد نبی نه دی قران څنګه په ملګا د رسول څخه انزلنا نه راځي انزلنا کتاب سره راځي دا ګپونه چرته بل چا سوالګو چې جاهلان یې غدو ککوا او څوک چې پوی الحمدلله قران او حدیث باندې تنشي دوه ککولې بده او توبه توبه انزلنا انزال کتاب بارک راضی مراد دې نه قران دې نور نه وانزلنا الیکم من نازل کړي تاسو طرف ته نور مبینا غرنا ښکارا چې قران دې دغه دې رسول نازل کړي دلته امام قرطبی موي د مجاهد رحم الله تفسیر نقل کړي او په دې اتفاق او اجماع د ټول امت چې مجاهد رحم الله د عبد الله بن عباس شاګرد دې او چې کله داغه تفسیر راشي دا کافی وي هغه سمانه کوي هغه وي البرهان ها هنا الحجه والنور المنزل هو القران دا معنی کړي هغه وي برهان نه مراد حجت دی منه دلیل دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسالت دا راغلی ځکه معجزي ولا الله ورکړي او دا نور منزل چې دی چې الله وي وانزلنا الیکم نورا مبینا و دا قران قران الله نازل کړي دا رانا فاما الذين امنوا نو هغه کسان چې ایمان راوړی بالله په الله باندې واعتصموا به او منګولی لګولی د الله رب العالمین په دې دین او کتاب باندې به کې زمير قران ته راځي په الله ایمان راوړی د الله په کتاب باندې منګولی لګولی د قران زده کوي دین عقیده یادې دین اعمال او اخلاق یادې او په هغه عمل کوي قران یې کلک رانی ولې الله وی دا خلق به زما پر رحمت او فضل کې ورداخلي الله دې به ممتاز شمار کی فسيدخلهم زر دی الله به دا خلق داخلی فی رحمت منه په خپل خاص رحمت کې چې داغه طرف نه دی و فضل نو په خپل فضل کې و یهدیهم او الله به دا خلق رواني الیه د خپل ځان طرف تا صراط مستقیم لار نه غی طرف تا الله دا خلق به زه هغه لار باندې روانوم چې مال راغلی نه غلار
په دې قران باندې چرته رسیدل الله خواله برسي یستفتونک قل الله یفتیکم فی الکلاله دلته به اخره کې مساله راوړل د میراث صورت ختمي کې به د میراث مساله راوړل ځکه دې صورت کې د مظلومانو د حقوق دفاع وکړ چې د مظلومانو حقونه مزایا کوي نو به میراث کې څه ورته کړ او دا هغه مزید وضاحت او رڼا ده تنویر دې په مسله د میراث باندې او مثال دې د صراط مستقیم صراط مستقیم او نورانیت دا دې د قران چې د میراث په باره کې تاسو سونه خپل احکام را لېګلې د جاهلیت هغه رسمونه رد کړي بیا دلته د کلالي مسله د او د میراث ضروري سي ذکر کړي او دا آیت د جابر رضی الله عنه په باره کې نازل پلاری شهید شو په احد کې خويندې پاتې او هغه چې کوم دې نه خويندې دلته چې کوم خويندې دي هغه خويندې چې اعیانی دي پلار او مور کې شریک او یا صرف پلار کې شریک علاتي چوته اعیانی او علاتي مخکې چې کلالي کوم مسله د صورت په ابتدا کې ذکر شو هغه خیافیرونه خويندې مور یو او پلاران یې جدا مطلب دا یې مور کونډه شي بیر اوله کې بل خاوند وکي نو بچی د یو موري خو د دو پلاران شي یو د مخکنی خاوند نه بلې د بل خاوند نه بچی هغه د کلالي مسله الته هغه دلته چې ده اعیانی او د علاتیرونو خويندې یستفتونا کا دا خلق تا نه تپوس کوي ای زمانه بی فتوا د نه طلب کوي یستفتونا طلب د فتوا کوي استان قل الله تور تو الله چې یفتیکم تاسو له فتوا در کوي فی الکلاله تی په بار د کلاله کې په بار د میراث میراث هغه ته چې بره پلار نه اعلان دی اولاد یې ان امرؤن کچرتوی او سړی هلاکا چې هغه مړ شولو یو سړی مړ شو لیس له ولد نه دا غد پار اولاد ان لیس له ولد ولا والد والد مګ داخل وله اختن او دا خور وی خوری من من ابيه و امه د مور او پلار دوانو یا سر د پلار فلاحانو دی وی خور د پار نصف ما ترک نیم اغه مال دی چې کم پرخي وی پلار نیمه حساب ټول دا وای باقی به نور عصبه ول ور کول کی او هو يرثها اوس ضرور خبره دا خو یو مسله ذکر شو چې د یو سړی مړ شو صرف خوري پاتې نه نیم مال والی اوس یو زنانه مړه شوله او رورې پاتې دي نو رور برا لګیږي میراث به وړي د خور نه ټول مال بر دی شي ځکه چې نور څوک شته دی یو رور یې نه پاتې وهو او دا رور چې دی دا سړی د دوی مسله یریثها دی به میراث وړي د خپلې خور نه د ټول مال ان لم یکن لها ولد کنی د دغه خور د پاره کوم اولاد چې د خور بچی نشته دی میراث ده نو بیا به رور ټول مال واخلي دریم مسله د تاسو کې فاین کانت اثنتین پس که چرته وی دوه خويندې دوه خويندې فلهما الثلثان ذي دوان د پاره دوه درې نی سی دی مما دا مال نه ترکا چې پری خوی دی مړی سړی مړ بچیشته دی نه میراث او دوه خويندې سره پاتې دا دوه خويندې به څومره مال اخ دوه درې نی سی یعنی مال به درې سی شي دا دوه سی بر واخلې او د خويندې باندې به نیمه مثلا مثال لن ځان پیکا سړی مړ شه 3 لک روپۍ ته پاتې شو په 3 لک روپو کې 2 3 میسي سدي 2 بټه 3 2 لک 2 بټه 3 2 لک دی کنه دا 2 لک راواله 1 لک یو خور نور کې 1 لک بلی لک د ذکر دي نه زیات په دې طریقه به تقسیمه او دا یو 3 میسي چې پاتې شو 1 بټه 3 دا به نور عصبو ته ملاوي هغه تفصيلات به په حدیثو ته او وسوي سلورما مسله د توس بیان وس که په دسي حالاتو کې دی مړ شو پلا او بچی شته دی نه میراث دی خورونه خويندې ګړن دي دوه نه دي نو وس الله فرمایي وس اق قانون وچلا وکنه بس نارینه به د دوه زنانه عمرې سوال زنانه ولا بعد نارینه په نیمه نیمه سوال کې دوه خويندې په یو ورور حساب کا او به تقسیم کما مثلا درې خويندې سلور خويندې دوه ورونه دي دو رونه دغه شو دا سلور خویندې دو رونه د دینه جوړ ک ا دو رون ل نیم مال ورکو دا بل نیم مال راواله په دې سلور خویندې په چار باندې تقسیم کوي دا طریقه
و این کانو کچرتوی دوی خوتن رونا خویند دی رجال و نساء نارینه و زنانه دی گرورد نبی قانون داده فلیل ذکر مثل حظ الانثیین دا پار دا نارینه پشان تا دا برخو دا دو زنانه و دا زنانه پر دبلی سبا ورک یبین الله لکم ترغیب دی و سا حکام ردی صورت تا دی صورت که ورناشنا حکام ذکر شد یبین الله بیان که اللہ لکم تاسو تا دی احکامو انت ضلو غزائری مانا دا جوی چی گمراش اللہ حکام دید پر بین چی گمراش نا دا عربی دا عربی با پا عربی قواعد بانده وی نبی با پی پوئی گی با نا خرابی گی دل تا کراہیت لفظ حذف دی یا لی اللہ لفظ دا کلمہ حذف دی امام ابن قتیب رحمه اللہ فرمائی وی پا دیکی یو قراعت دا کوفیینو دی یو قراعت دا بسریینو دی بسری وائی کوفیین په نسبانی دلته لی الله حذف ده انت ضلوا معنا لی الله تضلوا دې لپاره چې گمراه نشئ تاسو الله د احکام زکه بیانې چې گمراه نشئ کنه او زجاج رحم الله دام د عربي لغت یو لوی امام دی د عربی ماهر هغه دې معنا ده الله تضلوا لا پکې حذف ده چې گمراه نشئ او دویم دا په دې کې کراهیت تلفظ حذف ده په نسبه بسرین باندې کراهیت ده دی معنا دا بیان کې الله تاسو ته کراهیت انت ویلو د بد غنلو د دې خبرې نه چې گمراه شي الله تاسو گمراهي بد غني ځکه دا احکام نازل کړی والله والله چې دې بكل شيء عليم پاریو سیس باندې پوي دې سوره المائده چې کما ده دا مدني سوره ده مخکې خو دې جاہلیت ظلمون رد کړو چې کمزور خلکو باندې ظلمونه مکوئ سورۃ النساء کې اوس د جاہلیت هغه قوانین چې په اړه د حلال او حرام کې دا ذکر کیږي دې سورۃ کې تاسو ګورئ د حلال او حرام قوانین دی د ځان نه مشرکانو بازي حلال شي نه ځان حرام کړي الله حلال کړي دوی حرام کړي ځان بازي ساری بازي شي نه هغه تذکرہ ورس پر راځي ان شاء الله نو دغه رنګ د سی وکړه چې دا الله حرام ځان لا لال کړ الټه پلټه کاری کړ هدي صورت مقصد دار دا کار مکو هدي صورت عقود الهیه ذکر کیږي دا الله رب العالمین لوزونه او امر دی په وفاء العقود باندې چې تاسو لوزونه پوره کړئ دا الله رب العالمین سره عقود جمع د عقد هغه احکام چې دا غي بنا د قرآن او سنت باندې قران او حديث کې احکام راغلي لازمي د داتا سوره کې عمل په وکړي نو دې سوره کې مدا احکام ذکر کړي بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اوفوا بالعقود ورشورين د دې نو کړل اي ایمان والو ځکه دې د ایمان والو طریقه بدای چوی به حلال حرام دبل چانه منی د چاره طرف نه منی د الله تعالی طرف حلال باغی چې الله حلال کړی او حرام باغی چې الله حرام کړی ځان به نه جوړه الله وی اوفو بالعقود پورواله په لوزونه وکي کنه زما لوزونه پوره کړ عقد کی معنی تړلو ده ما سب خبره غوټه کړي پاخه تړل لا سو کړي چې ځان نه خپل خو خبره زندگی نه تیرو ځان نه حلال او حرام نه جوړو ځان نه قوانین نه جوړو ندیک هغه رد دې شرک تحلیل او تحریم کنه د الله رب العالمین صف حلال او حرام جوړول کې شریکان او برخداران نشته دین وزن سات ای ایمان والو او اوفو بالعقود پرواله او کوي په لوزونه باندې پر کوي لوزونه عقود چې کوم دې ایمان والو سره خاص عهود عام دي به عهد چې کوم دې مؤمنان او کتاب او کفار ټول ته شامل وعقد مؤمن سكين نعقود احكام دي چکم د ایمان تقاضا کيو په قران او سنت کې مونږ باندې لازم شي خاص کر په اړه د حلال او حرام کې به ګوره د نزول د صورت په وخت کې دا په مکه چې کله فتح کېدله مشرکان په مابین کې د حلال او حرام متعلق مختلف شرکی رسومونه او رواجونه الله رب العالمین دا غیرت په دې صورت کې کړی دی اے ایمان والو اوفو بالعقود پروا لے او کئی پلوزن باندے احلت لکم
حلال کړی شوی استاد لپاره بهیمه الانعام ساروی استاد پر ساروی حلال بهیمه د بهم نه ګونګی توپ ته وچاړه توپ ساروی خبرې نشي کولی ګونګی کنه خبرې غو نشي کولی الانعام انعام ته ځکوي چې سریږي نه الله رب العالمین فرمایي بهیمه د بهم نه ماخوذ دی هغه سیس ته ویلی کیږي چې ژبې شته خو خبرې نشي کولی ګونګی دی انعام د نعم نه دی سریدون کی سارو مال ته ویلی کیږي د دوه مصداق دی مراد زموږ پښتو کې بس موږ ساروی وایو الله وی حلال کړی شوی استاد لپاره ساروی ساروی در حلال دی خورای ها مګر هغه چې په تاسو ولستلې شي او الله دې ته وایي چې دا حرام نه به باغ حرامي الا ما یتلا علیکم مگر هغه چې لستلې کیږي په تاسو باندې نه هغه به حرامي ان د بازي حرام تذکرہ لوی را روانه ده نو دغه کم نه چې الله من کړی دا مخه او نور ساروی حلال الا ما یتلا علیکم دا معنا غیر محل الصید مکه گی تاسو حلال غنون کی ذخکار وانتم حرم او حال رچ تاسو په حالت د احرام کی یا په حرم کی د یو بل مسله ذکر چکل ته په حالت د احرام کی عمره لته حج لته حرام دی واچ تبه لخکار بنش خکار باندې په دې ټوله لار بخکار نه کی بلکې و چاته بدام نه وي چې لکه مال خو حرام دی خو ورشه خکار له ګوله او ورړه چې غوخه دوانم دا به نه وي به دې حرام خرابې دیو جن صحابه چې وي دغه تطلو عمرې ل روان نو دغه چې کوم دی یو صحابي وي سر روان عمار رضی الله عنه غالبا هغه دې مرګور به یو بل توقع ته خندل به وي حرامونه چې ما حرام نه وچولې زو سراسی هغه څوک اداره شان او حفاظت کوي روان سکیورټی کوي روان نو ما چې مرګري څه پځه خان نو ما څنګه نه زه ارس خبره برابر د غشو مشو اسباب راس برابر د ښکار نو یو بل ته وکړتل خندل به لکه ما ته ویل نو شو ورشال ته وسید لګیوله ځکه چې بیغ دا وی حرام خرابې نو ما ویل چې تاسو پځه خان دی کاسه یو زه ته وګور بیا وخان مطلب دا چې دا اصول نه ګوري خپل چې اوس دا شی وږي چې ما وکړم چې ښا دی پسې خان دی ورغه ما وسغه ساروی میشت دا شی میشت چرانو لږه هم له پخا کنه به وخړل ځکه چې تا وته نیول به ته خړېش او کتا وته ویل نه دا پتا نه روا ده ته په حالت د حرام کې نه په خپل اخکار کې او نه په بل ته چې ورشه د اخکار وکړه دا غرانګه و انتم حرم دا مانم د چې کله په حرام کې نبی به اخکار نه کې ځکه غزي ډېر دی عزت دی بلکې ان تاخذون احترام دې د حرم چې مکه کې د حرم خپل حدود دی روډ د پاسې لیکلي دي چې حرم شروع شي بدايه الحرم وي حرم دي زين شروع شي التا چې د ونی د لاندې ښکار پروتو لکه وسي وي بل څه شي اب زغلیم نو دومره باندې احترام کې ان الله یقینا الله يحكم ما يريد فیصله کوي دا غسه چې را دیو کې يا ايها الذين امنوا اوس د حرم د کعبه سچ کوم متعلق شي نه دي الله دې عزت وکړي د دې بيزتي ونه کوي چې دا ډېر اوچت ځای تر وای چې کعبه ده د دې بيزتي نه کوي يا ايها الذين امنوا اي ایمان والا لا تحلوا تاسو بيزتي مکوي شعائر الله د نخو د دین د الله کوم سیز باندې چې د دین نخ لګي د دې بيزتي باندې کله کې جمعات ده کعبه ده قران ده کوم سیز چې دین ته نسبت کیږي د دې بيزتي مکوي کوم سیز باندې چې دین نخ ولګي ده د دې علماء داخلي دو مت حق پرست علماء دی بیزتی مکو بلکې دغه احترام ته سونه چې تانه وس کیږي دغه رنګ حجر اسود دی دغه رنګ مقام ابراهیم دی نو د حرم چې کوم دن نه شي نه دی صفا مروه وغیرہ دی ډیر عزت احترام نه ولا شهر الحرام او دغه رنګ بیزتی باندې کوي دغه میشت د حرمت سلو میشت حرمت دی کنه چې هغه ذوالقعده ذوالحجه او محرم دی او رجب دی دا سلور سورة بقرة كم ويل ولا الهدية أو نبدا هدية بيزتي كوي هدية كم ستاوي آغا قرباني ساروية چه حرم تروان دي حجي سيب دي يا عمري والا دي عمري لزي او يو ساروية دا اللہ پنو باني حرم تليگي چلتا بي زبحكو دا حرم مسكنان بي اخر او دا غننگا يا عجي دي و عجي دي زان سا هدية روانا کري قرباني كي كان دا غط اختر پا ورز بان ندي تبع عربو د اوخ به یا بغوا وا یا با یو غړو نو غاړي ته ولا دغه ور واچو
چپل آیا یو شی امیل غوندې دا به یو نخو چې ګوره حرام ته روان دي به بغیر چا بیزتی نه کول ولا القلائد ونه د امیل ولا سارو د قربانی بیزتی مکو قلائد مکو قلائد هغه سارو ته ویل کېده دا به هدیه کې خدام داخلو خدای تخصیص او خدای تخصیص به تعمیم وي چې دی باندې چون کې نخ لګیدل کنه مری کې به ولا امیل واچو دا بر دین نخو چې دا روان دي چرته حرام ته روان نلې ګوره په دې غاړه کې دی امیل ته نه ګوري چ حرام تر روان دي نو دی بیزتی مکو دل به نقصان نه ورکه ولا امین البيت الحرام او نه به بیزتی کوي دا قص کوونکو د کور د حرم ا کور د عزت ته کوم خلق روان دي سوق دی اجیان او عمره والا احرام یا چوله دا د دې دلیل دی چې دا د الله کور تر روان دي دی سړی ډیر عزت وکړه بلکې د تداوی چې ال تلاړي مال دعا وکړه د ډیر احترام کړه د بیزتی ونه ځکه د جاهلیت په زمانه کې بعضی ظالمانو د اجیانو قافلې لوټ کولې صحراګانو کې به ته پټ شي په خوا خدا د اجیازونو مازونو پروګرام خنو په خانو په خچرو په خرو او په اسونو باندې مزلې نو بعضی ظالمانو ولارو کې ناستو چې زړه اجیان خروان دي او خرچه مرچه به ځان سره اخستي خوراکونه به موسه قافلې به لوټ کولې الله دا حرام کار دی د دې سړي عزت یې مکاوه کسړې ده که خزر چې حج لروان یا عمرې لروان او قصدی کړی دی د الله د کور د حرم ځکه وایي ولا امین البيت الحرام او نه به بیزتی کوي دغه قصد کوونکو چې قصد یې کړی دغه کور عزتمن چې هغه بیت الله دی ولې ځکه دوی خو د الله په فضل پسې روان دي او د الله په رضا پسې هلته خو څوک څه پیسو میسو نه ځي او نه څه دنیا شی نه دي هلته او نه هلته څه پارکونه او چمنونه شته خصمه ګرمي پکې او غرونه شړ شړ دي څه داسې ونې او بوټې پکې نشته خصله چې خدای الله کور لزی دا ته سګواړي د الله فضل او د الله رضا یبتغونا الله وی دوی لټئی فضلا من ربهم فضل د خپل رب د طرف نه ورضوان او رضا د الله زما په فضل او په رضا پس روان دي ولې ولا نقصان ورکې دي سړی ته و اذا حللتم وصوي چې کله تاسو حلال شوي کنه حلال حلال دې څه ته وي دي حرام نه کولاویدل او د حرام نه ووته نبی خیر دی تاسو ښکار کولای شي و اذا حللتم کله چې تاسو ووته دی حرام نه به د حرام نمبر شوي فاصطادوا نبی ښکار کوي د دې معنی دا نه ده دی امر چې فاصطادوا به ته خامخا ښکار کړي دا به تاسو لازم نه دا حکم او امر دی به حد پاره دی ان تعالی ښکار اوس مباح شي دا مطلب نور دی خو هغه کې کنه ولا يجرمنكم وس یو بل خبره کوي چې ګوره ته د یو قوم دشمنی او ستا د یو قوم سره نه لګیږي نو خیال کوه ګوره د هغوی باندې تجاوز به نه کې د حد نه به تجاوز نه کې د حرم بیزتی دنه ونه شي ګوره او دا مثل کې مخکې د امین البیت الحرام سره متعلق دی او لا تحلوا باندې عطف دی دا کار رمضان له حلال مه ګڼه کنه چې مسجد حرام ته ځي او الت لګي خلکو باندې زیته کې اجداد ما دشمن دي اصل کې دا و چې کله وې دا مکه فتح کې ده کړ صحابه را روانو دي خو هغه صحابه مو چې په دې مکه کې په دې مشرکان ډېر ظلمونه کړ او هغه مشرکان ژوند دي نو بعض صحابه یو مثال مړه نن بخپل بدل خوالو ښه خالد الله باندې مکی ته ورسې نن بل اړه یخ په دې مشرکان باندې نن الله ویل چې نه اسې مکه وای ته د یو قوم سره دي دشمنی د بغض دي ندا دي تا پدی باندې ما ده نکی چې ته خلق د مسجد حرام نه منه کې او د حد نه تجاوز کې اباز وی چې نه دی کې مراد مشرکان دي مشرکان چې کوم هغه به خلق د الله د حرام نه بندول سو کې بندول مؤمنان نه الله وی چې د مؤمن سره دښمنی ده نه د الله حرام نه بندې ولې دا ظلم دي تجاوز مکو نبی مؤمنان ته وی چې تاسو راولګیږئ او چې څوک د نیکه او تقوا کار کوي هغه کو ستعاون کوي او چې د ګناه او د ظلم کار کوي کو ستعاون مکوي چا چې د خیر کار کوي چې ارسو د نیکه کار کوي د تقوا کار کوي تعاون وکاو ولا يجرمنكم او تیزی دي درنه کی تاسو لارا 30 دنه کی تاسو ولا يجرمنكم معنا په جرم کې تاسو وانه چي چې په جرم کې واقع شي د دې د لاس چې مجرمان نه جوړ شي او دا غرنګ راو لګیږي او تجاوز کوي او دا تجاوز دغه کړو د مکی مشرکان وکړو
چې مسلمانان راتله عمرې له پشپغم کال د هجرت په حدیبیه کې وته رکاوټ واچو کوې نه مشرکان ته نه برازي د الله نبی ته ډیر ګور مونږ صرف عمرې له راغلی عمره کو بیرته ځو جمن له خنیو راغلی نه د مکه قبضه کو عمره کو ما بیرته ځم سره د مرګ وروینه برابر نه الله فرمایي ګور د یو قوم دشمنی د تاسو په دې باندې آماده نه کی چې تاسو به زیتې کوئ ذکر دی په وجه باندې چې دا شپږم کال د هجرت باندې دی مشرکانو دا صحابه بن کړ عمرې ته پرې نه خوله بزړه کې سخت بغض راغ نفرت راغ خفګان راغ خامخا سړی خفه کیږي کنه غوسه کیږي نبی چې په اتم کال باندې دا مکه فتح کېدله په دې کې چې دوی وویلې چې اوس به مونږ راځو او مونږ به د دې خلکو نه خپلې بدلې اخلو دا کار وکړو الله رب العالمین مؤمنان منع کړ چې نه دا کار مکوئ او بلې دا ویل چې مونږ به نور دا خلک په مسیح حرام مکمل بند کړو الله یې مې بندوه ولا یجرمنکم تاسو لره دې په جرم کې وانه چي تاسو دې راتیز نه کی شنعان قوم بغض او دشمنی دې قوم ان صدوکم د دې خبرې نه چې تاسو یې بندوي عن المسجد الحرام الى المسجد الحرام نه ان صدوکم چې غوی تاسو بند کړی وای دا معنی د دې د وژنه دښمنی کوي چې غوی تاسو بن کړی وای عن المسجد الحرام د مسجد الحرام نه تاسو د مسجد الحرام نه بن کړی وای نو تاسو را په بغض کې راغلی ان تعتدو چې تاسو د حد نه تجاوز کوي د دې قوم دښمنی دې تاسو په دې آماده نه کی چې د حد نه تجاوز وکړي وتعاونوا تعاون کوي د یو بل سره على البر پنی کایمانی وتقوا فتقوا باندې چاچ دې نیکو تقوا کار کو هر څوک چو خ کار کوي په کوم سمان ګټیا کو تی سکه چې دا اره ډلې دیو دا اره پارټای دی سی کې مش کار دې نیکې دا تقوا دې بس وی سید ولا تعاونوا تعاون مکو دې وبل سر علی الاثم والعدوان په ګنا او په ظلم باندې چاچ دې ګنا کار کو د ظلم کاری کو په کوم سمان ګټیا مکو وتق الله ويرنگ الله ان الله يقين الله شديد العقاب سخ عذاب ولا ذي